سنگا خولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگا خولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير سورة التوبة نهم سورة لسم أسبارا أو دواء يوم آياتنا القرآن الكريم ده تفسير وترجمه ده أخبرونا ده تأسر الشركو الله رب العالمين أحكم الحاكمين ده طوله طاقتور نه طاقتور او د ټولو لویانو نه لوی او د ټولو زبردستو نه زبردست طاقتور ذات د قران د الله کلام زمونږ استاد مومن بهي کتاب د دایره لګل د دې لپاره چې د دینه پند او عبرت واخلو دا زده کو د قران کریم زده کړه په دې باندې عمل کول ته لار او اړیو او زمينه سازي کوي کوم چې ته په قران کریم پوی نشو د دې په غوښتنو باندې عمل ونو کو نو مونږ قرآن کریم بیا شاته غورځولی بیا به موږ دین باندې نه پوهیږو نو ضروري ده چې هر مسلمان د قرآن کریم ترجمه تفسیر باندې سنا څه ځان پوه کړي دومره پوه شي چې الله د معنی په دې کې څه غوښتنه کوي. سورت توبه دا هغه سورت دی چې په دې کې شپږ اویا قباحتونه او بدیانې دا د منافقانو ذکر شوي دي، دې ته د هغې هغه بد خصلتونه او بد صفتونه ویلی کیږي. او د هغه زمانه صورت دی چې د غزوه تبوک په جریان کې دا صورت راغی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دې کې صحابه کرام هم تلي وو او بعض منافقان پکې وو. نو د منافقانو ډیر منافقتونه په دې کې ښکاره شوي وو. په دې آیات کریمه کې چې درې آیات کریمه دی، یا ایها النبی جاهد الکفار والمنافقین، په دې آیات کې خطاب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته او دارنګي خطاب د عام مؤمنانو ته چې د کافرانو او منافقانو سره د وس مطابق جهاد وکړي، اعلان د جهاد د ټولو کافرانو سره. به دغه جهاد یوازې په توري سره نه دی، بلکې جهاد په توري سره، په ژبې سره او دغه رنګي په قلم سره. لکه څنګه چې د علي رضی الله تعالی عنه نقل له روایت هغه چې بعث رسول الله صلی الله علیه وسلم به اربعه اسیاف، رسول الله صلی الله علیه وسلم په سلور تور سره لیکل شوی و. یو سیف للمشرکین، هغه په دې آیات کې چې فیضان سلخ الاشهر المحرم فاقتلوا المشرکین، سوره التوبه کې د آیات انزم آیات نمبر کې تیر شو. او دویم سیف لکفار اهل الكتاب، هغه د پاره چې قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الاخر، دغه آیات نهشتم آیات د سوره التوبه چې په هغه کې جنگ اعلانو د هغه اهل کتاب و یهود و نصارا و سر چه کافر دی. او بلا هغه چه بو سیف للمنافقین چه هغه که دی آیات کریمه که الله فرمایی چه یا ایوه النبی و جاهد الكفار والمنافقین. او بل و سیف للبغات، هغه خلق چه هغه باغیان دی، دا هغه ده پارا امر تشوش فقاتل اللتی تبغی حتی تفیع الى امر الله. خدلتا علماء لیکي چې د منافقینو سره جهاد به سیف نه دی مراد، او دلته منافقان هغه چاته ویل کیږي چې په زړه کې کفر
خو کفر نخ کارا کی او اسلام کی امر حق چاته چا کفر خکارا کی جهاد دا غچا سره نو کوم د آیات تفسیر پدی او کو چاغی سره قتال شي بیا خو ظاهرا رسول الله سم منافقان ندی وجلی چاغی اظهار د کفر نکو کوم کافر اظهار منافق اظهار د کفر وکین دا وجل پکار دی نو مراد آیات د مچ شي چې جاهد الكفار بالسيف دا خو واضح ده کافرانو سره جهاد دی په توری سره او د منافقانو سره جهاد وغلوز علیه ایبانی سختی وکا نظام دلایلو د هغې د شبهو لرې کول په هغې باندې حدود قایمول او دارنګې منافق عملی او منافق اعتقادي کې فرق دی یو سړی مسلمان دی خو اعمال غیر شرعي صادریږي ګناهونه کوي په خبرو کې دروغ وایي امانت کې خیانت کوي وعده کې خلاف کوي دا عملی منافق دی په ده باندې اطلاق دی اعتقادي منافق نه کیږي دا مسلمان دی په عمل کې کمزوري ده ځکه عقیده کې خو یې پټ او ښکاره ایمان دی منافق غوندې خو نه دی کوم منافق چې اعتقادي دی چې د هغه په زړه کې کفر وي او په خوله باندې امنا وایي چې زه مسلمان یم نه د عملي او د اعتقادي و فرق کې نو دلته منافقانو نه مراد هغه منافقان دي چې د هغې زړه کې منافقت او کفر و نو معنا دا دی چې دغه دا حکم د جهاد د دوی سره بسیب هغه وخت کې دی چې دوی خپل منافقت ښکاره کړي معنا څوک د کافرانو سره ودرېږي نو بیا یې دغه ظاهري کلمه قابل د اعتماد نه ځکه اوس د کفر په سب کې ولاړ او یا دا دی چې جهاد د دوی سره دی باللسان ځکه وغلوز علیهم وروسته راغلی دی او داسې هم کېږي چې وغلوز علیهم ټولو باندې دی په کافر هم سخت شه ځکه غلظت مقابل د شفقت کې سخوالی د زړه ته په معامله کې وایي نو د دواړو ډلو سره داسې تعامل کوه چې شفقت او نرمي پکې نه وي ځکه نرمي او شفقت به مسلمان د مسلمان سره کوي نو غلظت دا نه دی چې کنځلې کوه غلظت دا دی چې د هغه سره مینه مه ساته دوستي ورسره مه کوه شفقت او نرمي زړه خوږاوی پې مه لره یو به د لاس سره تعلق لري بل د زړه سره په لاس باندې ورسره جهاد وکړه کافر سره او په زړه کې ورسره سختي وکړه منافق سره په زړه کې تکرکه وکړه نفرت دې وکړه او وغلوز عليهم هیڅ قسمه نرمي ورسره مه کوه یا ایها النبی اے پیغمبره جاهد الكفار والمنافقين جهاد وکاد کافرانو منافقانو سره وغلوز عليهم سخش عبدوی باندی سختی وکا عبدوی باندی شفقت و نرمی و سلام کوا و مواهم جهنم زید دوی جهنم زید جهنم دی غیل بزی دنیا یو څو ورځې زندگی دی تیره بشی مستی با کئی خو پروای مساتا جهنم زید و بئس المصیر دیر بد زید ورتلو رو دا جهنم اسلام کی حد معلوم دی د دوستی و د دشمنی د چا سره وکا کافر منافق سره سخشه دا غی سرام نرمی ورتا مکوا و اغلوز علیهم بالقول والفعل دوارو دلو باندی سختی وکا دا غی سره دوستی مکوا تعلق و سرم ساتا لپی مخوگوا نرمی و شفقت می مکوا یحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد اسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله فان يتوبوا يك خيرا لهم وان يتولوا يعذبهم الله عذابا اليما في الدنيا والاخره وما لهم في الارض من ولي ولا نصير په دې آیات کریمه کې رټنه او زورنه ورکوي منافقانو ته دا غي یو درې قبیح صفتونه به ذکر کړیم ربط دا دی مخکې آیات کې منافقان د کافرانو سره شریک کړل په حکم کې چې کافر او منافق اعتقادي یو شی دی نو دوی په دې خبره چې کله خبر شو نو راغله قسمونه یې وخوړل چې نه مونږ خو نه یو مونږ د هغې سره هېڅ تعلق نه لرو نو جواب راغی چې نه یحلفون بالله دی قسمونه خوري په الله باندې ما قالو چې دی ستا په رابطه څه نه دي ویلي ستا په مقابل کې ما قالو اینه ما قالو فی که شی ان یسوک ستا په رابطه داسې خبره نه ده کړې چې ستا دپاره به دی یتا خفه کي دی ستا په رابطه څه نه دي ویلي دی قسمونه خوري قطاده ابن دعامه السدوسی مفسر د قرآن ابن عباس یو شاګرد فرمایي ودایات عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین
او داغه دا ملګرو باره کې نازل شوی دی. وجه دا وه چې دوه کسانو یو جوهني او بل انصاري په خپل منځ کې جنګ وکړ. نو د جوهني قبیلې والا انصاري باندې زورور شو، جنګ کې هغې ووهه. نو عبدالله ابن ابی بن سلول انصار ورته وویل الا تنصرون اخاکم، د دې ورور مدد وکړئ، پاڅېږئ، ملاتړ یې وکړئ. او بیې ویل والله ما مثلنا ومثل محمد، زمان مثال او د محمد صلی الله علیه وسلم مثال نه دی مگر د دې یو سړي دی چې هغه عربو کې وینا کړې وه. زمونږ او د هغې مثال د هغه قائل قول دی چې هغه ویلي وو سم من کلبک یاکلک، سم من کلبک یاکلک څه معنی؟ سپی دې چاغ کړه د دې دپاره چې بېته تا وخوري. دې سپک سړي منافق دا خبره وکړه. صحابه و ته اشاره وکړه چې غریب راغلي و وږي تږي او موږ دلته ماړه کړه، اوس په موږ باندې حملې کوي. او بیا دې منافق وویل لئن رجعنا الى المدینه لیخرجن الاعز منها الاذل، ته صبر وکړه چې موږ مدینې ته واپس شو نو دا عزتمن خلق به د دې نه دا ذلیلان وباسي. ځان او ملګري عزتمن ګڼل، صحابه ذلیل ګڼل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره د چا نقل کړه چې داسې دې منافق خبیث وکړ وویله. رسول الله صلی الله علیه وسلم را وغوښته نو قسمونه یې وخوړل. او دغه شانې دا واقعه ابن اسحاق په مغازي کې ذکر کړی دی چې جلاس ابن سوید ابن صامت یو منافق و، هغه په رابطه هم نقل شوې ده چې هغه هم داسې بدې ردې ویلې وې، بدې خبرې کړې وې. نو دوی به همیش داسې استهزا به کول، هغه بدې ردې به یې ویله. یحلفون بالله، قسمونه خوري په ذات د الله باندې، ما قالو چې دوی څه بده خبره نه ده کړې ستا په باره کې، په دې ځان خلاصوي. الله وی ولقد قالوا كلمه الكفر، واو د قسم، لام د تاکید، قد د تاکید دپاره، قسم دی خامخا یقینا قالوا كلمه الكفر، ویل د دوی کلمه د کفر. کلمه د کفر څه شی ده؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقابل کې گستاخی او بدې خبرې کول، دا کفر دی. آیات دلیل لی بدی بانی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برابطه کی شان کی داغه په عزت کی یو څوک بدنامه ولګی یا په دې خبرې کې هغه کافر دی، مطلق کافر دی. ولقد قالوا كلمه الكفر، یقینا اند کفر خبره دوی کړی ده. کفر سو استهزاء بالرسول وبالصحابه، رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې استهزاء کړی ده. وکفروا بعد اسلامهم، او کفر اخکار کړی دی پس د اخکار کولو د اسلام نه. کلمه د کفر سو کنزلو پیغمبر علیه السلام ته تعنو بدر دی اسلام پوری ملن دی وهلی وی مسلمانانو پوری. او دا دلیل دی په دې خبره باندې چې سو په نبی صلی الله علیه وسلم یا د هغه په عزت او شرف پورې ټوخی وکي، مسخری وکي، یا بدنامی به ولګي، هغه کافر دی. نو دا هغه چا په کفر کې شک مه کوه چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په ناموس پورې ملنډې وایي، هغه ناموس باندې بدنامی لګي. ځکه دلته کلمه د کفر څه وه؟ نبی صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی وه. وکفرو ښکاره که کفر بعد اسلام، پس د اسلام ښکاره کولو نه، دا بعد اسلام هم کې مخ ښکاره کولو ځکه وایو چې د دې اسلام خو ته اسلام نه و کنه، چې پټ ښکاره کړی و پټ کې کافرو. نو دلته معنا ده وکفرو کفر ښکاره شو په دې خبرو سلام، بعد اسلام هم پس د دې نه چې اسلام ښکاره کړی و. وهمو بما لم ینالو، او قص کړی و دوی دغه کار چې هغه حاصل نه کړ دوی، او هغې ته ونه رسېدل. وهمو بما لم ینالو، دا هم نازل دی د هغه چا په باره کې چې منافقانو اراده وه د دې چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې پټه حمله وکړي د شپې په سفر کې چې د تبوک نه واپس کېدل. څه د پاسه لس کسانو هغه اراده وه چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې حمله وکړي، د هغه اس ویرې او هغه وغورځوي د اس نه. نو اراده یې د دې کړې وه وهمو بما لم ینالو، د قص کړی و د هغه بد کار چې هغه دوی حاصل نه کړو و ته ونه رسېدل، لاس یې برنش. وما نقموا الا ان اغناهم الله ورسوله، او بد نه ګڼي دوی مگر دا خبره چې الله دوی مالدار کړل او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې ته تقسیم وکړه د غنیمتونو. یعنی الله وی غریب وی الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په واسطه باندې مالدار کړی. په مدینه کې ډېر په سخت عیش کې و، ژوند کې و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې لاړ، فتوحات شروع شو، موال راغله، د الله غنیان دا غنا او فقر د الله لاس کې دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم توزیع کوونکی دی او تقسیم کوونکی دی. فضل نه مراد اموال غنیمتونه. معنا دې ته اشاره ده چې دی دا خبره کوله چې سم من کلبک یاکلک، سپی دې چاغ کا تا بخوري.
دا خو په تاسو کې ښه پیټ کېږي، په تاسو باندې ښه برابرېږي، ځکه چې تاسو غریب وی وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په راتګ باندې مالداره شوئ. نو دغه مالداري اوس تاسو د دې سبب شو چې تاسو نبی علیه الصلوة والسلام ته سپي شوئ او خوله وته اچوئ، صحابه ته سپي شوئ او خوله اچوئ. دا مثال او دا متل خو په تاسو باندې ډېر پیټ کېږي که نه، دا چې دا د صحابه باندې برابر شي، بلکې دا تاسو ته برابر دی، ځکه حقیقت هم دا و چې تاسو ته الله غنا او مالداري درکړه په سبب د پیغمبر باندې. نو چې کله مالدار شو اوس په پیغمبر پورې بدېله دی وی. نو دا جواب شو وما نقمو الا ان اغناهم الله، وما نقمو دوی دشمني نه کوي، دشمني نه کوي او بد نه ګڼي د مسلمانانو نه، الا ان اغناهم الله، مگر دا خبره ده سبب د دې چې الله دې لره مالدار کړ، ورسولوه د الله رسول دې لره تقسیم وکړ من فضله، د فضل الله نه. فإن يتوبوا يكو خيرا لهم، كتوبه وباسي دا بغور اي دا الى پارا دا خبر كفر و شرنا اسلام تر او گردی دا دروازة دا اسلام خلاص دا. وإن يتولوا او كچير تا دي دا سي اسلام منر نمخ واري پا منافقت باني پاتش، يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، الله بسزا ورگی دوی لر درنا کسزا پا دنیا و آخرت کی. وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير، نبای دوی لر آپز مکد کی په دې ټوله دنیا کې څوک دوست او نه مددگار. منافقانو او دارنګي یهودو نصارا او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجلو ارادې کړې وې چې هغه ترور کی. منافقانو په غزوه تبوک کې اراده کړې وه 12 کسانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قتل کړي، د شپې حمله پې وکړي. یهودو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دوباره د غټې تیږې غورځولو اراده کړې وه، خو الله بچ کړ. دارنګي په خیبر کې به د یهودو ښځې اغیلا څه ورکړه، زارې ورکړه. نو په دې خلکو کې دا د بخاره دا مسله شته، منافقان دي او که دارنګ یهود نصارا دي، غواړي چې مسلمانان په پټه باندې د منځه ویسي، د مسلمانانو مشران د منځه ویسي. دا د تاریخ په اوږدو کې ډېر داسې شوي دي. الله وایي ورکوي پرېږدی، وما نقمو، دوی خو احسانات کوي په مسلمانانو، خو د مسلمانانو احسانات نه ګوري چې الله به څونه احسانات کړي. یحلفون بالله ما قالو، قسمونه خوري په ذات د الله باندې چې مونږ هېڅ نه دي ویلي ستا په باره کې. ولقد قالوا كلمة الكفر، یقینا دوی د کفر کلمه استعمال کړې ده. وکفروا بعد اسلامهم، ښکاره کړی دی کفر پسته ښکاره کولو د اسلام نه. وهمو بما لم ینالوا، قصد یې کړی دی د هغه خبرې چې دوی هغې ته ونه رسېدل چې د نبی علیه السلام وجلو. وما نقمو، دوی دشمني نه کوي د مؤمنانو سره، بد نه ګڼي د مؤمنانو نه، الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله، مگر دا خبره چې الله دې له مال دار کړل او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تقسیم کړو په فضل الله نه مالونه غنیمتونه. فإن یتوبوا یکو خیر لهم، که توبه وباسي د خپل کفر او شرک نه نو دا او د منافقت نه نو دا به غوره د دوی لپاره. وإن یتولوا، که چې د دوی د ایمان نه او توبې نه مخ واړي، نو عذاب به ورکړي الله دوی ته، عذاب دردونکي په دنیا او آخرت کې. دنیا کې به دردناک عذاب دی، دوی به وشرمي، ذلیله به کړي، رسوا به کړي، او آخرت کې جهنم دی اسفل السافلین ته به ځي. وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير، پټول دنیا کې به څوک به دوست مددگار نه وي. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. اوس په دې کې اشاره د نورو منافقانو ته، هغه منافقان چې هغه کې دا صفت د بخلو. ومنهم من عاهد الله، بعضې دوی نه هغه دي چې وعده وکړې وه د الله سره، لئن آتانا من فضله، که الله تعالی چې د مونږ ته د خپل فضل نه څه مال راکړي، نو لنصدقن، خامخا مونږ به صدقې کوو د هغې نه. ولنکونن من الصالحین، او مونږ به د نیک عملونه جوړ شو، نیک عمل به کوو. دې آیت کې بل قسم منافقانو ته او د هغې قبیحه صفتونو ته اشاره ده، چې هغې نظر کړی و د الله په نوم باندې، هغې پوره نه کړ، وعدې کړی و هغې خلاف یې وکړ. روایاتو کې راځي پر احمد ثعلبه ابن حاتم سره یو منافق و، اغا رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغه ویل، ادعو الله ان يرزقني مالا، الله نه سوال وکړه چې مالا مال راکي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل، وای حق یا ثعلبه، ثعلبه خوار شي، قلیل تؤدي شکره خیر من كثير لا تطيقه، لږ مال چې تی شکر وباسي دا غوره دی د هغې نه چې ډیر چې وبې شکر نه وباسي. نو دوی ویل، والله لئن اتاني الله مالا لاوتين كل ذي حق حقا، قسم په الله که الله مالا مال راکړه زه به هر حقدار ته دغه حق ورکم. نو دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم له وغوښته د الله نه، چې الله ثعلبه مالداره کړي. نو هغه څه ګړې به ځي واغستې،
نو آغا زیتی دلی تر سوچی مدینه پی تنگا شوا نو راغی ربی علیہ السلام تی ولی سبلگا دا مدینی نبهر دیرشم گڑی وزی میری شوی رسول اللہ سبورتی جماعت جمع بدن پاید شوی نا دا آغا زیر برازم بی آل تم زیادشی تردو چی دا آغی نم لدی لارو نو جمع جماعت او جمعی منستی پایدش او آیستا آیستا داسی ہو چی صدقات دونم منکر شدو زکاتنا کله هدایت راغی چې خذ منهم وعلیم صدقه تطهرهم وتزکیهم بها رسول الله صلی الله علیه وسلم عاملین ولیګل چې زکات راغونکي سالبل بل چې رال د آیات او ته ولستو ورته ویل زتا چې د نور خلکو نه واخلي چې کله بیا واپس راته مال راشي نو کله چې دی لاړه د نور خلکو نه زکات راغونکو دل راغلل نو دوی له ما هذه لا وخت الجزیه دا خود چې معلومیږي لکه رسول الله چې موږ نه جزیه اخلي نو ورې نه کړه نو واپس لاړل بیا د ابوبکر صدیق په وخت کې را راغی چې ما نه زکات قبول کړ بیا ابوبکر صدیق ورنه قبول نه کړ نو اشاره کوي واقع د ته چې دا دومره ظالمان دي فلما اتاهم من فضله کله چې الله دوی ته د خپل مهربانۍ نه اوس ورکړي یعنی الله ته مال ورکړه نو دوی څه وکړه بخیلو به بس بخل یې وکړه وتولو او اعراض یې وکړه د حق دا کولو د الله نه زکات یې ورنه کړه وهم معرضون او دوی هم دغه اعراض کې پاتې شروع مستمر په همدې کې پاتې شو الله له مال ورکړه خو دوی څه وکړه بخیلو به بې لوزي وکړه هغه څه چې الله تعالی سره وعده کړې وو هغه یې پوره نه کړه فضل نه مراد دلته مال دی چې الله دوی له ورکړې وو نو بخل یې پکې وکړه نو څه شو فعاقبهم نفاقا فی قلوبهم نو پیدا که الله تعالی په دې اعمالو د دوی سره منافقت تازه تازه د دوی په زړونو کې الی نو دلته پیدا کول معنا پخول دي منافقت یې په دې زړونو کې زیاتېده الی یوم یلقونه تر مرګه پورې دا اوسره همداسې پاتې شو فعاقبهم نو پیدا که الله تعالی نفاقا منافقت فی قلوبهم په زړونو دي کې الی یوم یلقونه تر هغې ورځې چې دوی الله تش سره مخامخ کیږي د مرګه پورې بما اخلف الله په سبب د دې چې دوی خلاف کړی وو د وعدې د الله نه ما وعدوه هغه چې دوی د الله سره وعده کړې وه که ته مال راکړې نو لنصدقن موږ به خیراتونه ورکړو ومما کانو یکذبون او په سبب د دې چې دوی همیش دروغ وایي فعاقبهم الله عاقبت د دوی څه شی وګرځو فعاقبهم څه معنی یعنی جعل الله عاقبة فعلهم ذلك عاقبت د دغه بد کار څه شو هغه منافقت شو دی په زړونو کې دایمي او همیشنه بما اخلف الله ما وعدو په سبب د خلاف دغې وعدی چې د الله سره کړې و چې موږ به صدقې ورکو خیراتونه به ورکو نیکی به کوو وبما کانو یکذبون په سبب د دروغو د دوی چې همیشه دی دروغ ویله الم یعلموا ان الله یعلم سرهم ونجواهم وان الله علام الغیوب آیا نه پوهیږي دا منافقان چې یقینا الله یعلم سرهم پوهیږي د دوی په پټو باندې ونجواهم او په ښکاره په پټو خبرو او په جرګو باندې دوی الله پوهی دی یعلم سرهم څه معنا د دوی هغه منافقت الله ته معلوم دی چې دوی په زړونو کې دی او هغه چې دوی کومې جرګې مرکې کې په خپل منځ کې په مسلمانانو باندې لعنه وتعن وایي یا د رسول الله سم خلاف کارونو باندې جرګې کوي الله به پوهیږي وان الله علام الغیوب او په دې نه پوهیږي چې یقیناً الله د ټولو پټو نه خبر دی علام صیغه د مبالغې ده الله تعالی ډېر زیات خبر دی ښه پوهیدونکی دی په ټولو هغه خبرو باندې چې د خلکو نه پټې دي نو د دوی په عیبونو باندې چې پټ دی الله پې خبر دی راښکاره به کړي الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون الا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب اليم فديات جنور قباحت ندري او عيب لغول بمسلمان انا باندي الذين يلمزون اغا كسان دي منافقان دا منافقان اغا كسان دي يلمزون المتطوعين عيب لغي باغا كسانو باندي چه پخپل اخو خباندي د الله په لاره کې یو څه لګوي ورکوي المتطوعین هغه چا ته وایي چې د خپل وس مطابق په خپله خوښه باندې د الله په لاره کې صدقه کوي من المؤمنین د مؤمنانو نه فی الصدقات دا متعلق دی د متطوعین یلمزونه د عیب لګوي په چا باندې
په هغه مؤمنانو باندې چې د خپل وس مطابق څه خرچ او صدقه کوي خیرات کوي د الله په لاره کې. د دې لپاره هم سبب نزول ښودل شوی دی تفسیر والاو او دارنګي سیرت والاو ذکر کړي دي چې یو صحابي داسې لږ غوندې څه یو انصاري و کله چې د تبوک غزا تیارېدله نو اعلان د صدقاتو وش. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویله من یتصدق بصدقة اشهد له بها یوم القیامه، څوک چې صدقه وکړي زه به د ده په صدقه ګواهي کوم. بخاري کې روایت دی د ابي مسعود انصاري رضی الله عنه نه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان د دې وکړو چې خپل وس مطابق چانده وکړي جهاد دپاره د غزوې تبوک دپاره، نو هر چا د خپل وس مطابق راوړل. نو یو سړي یو سا وربشې د وسې وې راوړي، نو منافقان ناستو نو چې ډېره به راړه ویل بیدار یا کار دی، او چې چا به لږ راوړه ویل به الله په دې باندې څه کوي. ان الله علی غنی عن صدقته هذا، الله د دې د صدقې نه بې پروا دی، دا اوس په یو سا باندې څه کوي چې دره روان کړی دی وربشې. نو چې چا به د وس مطابق ډېره راوړه ویل بیدار یا کار دی، او چا چې به د وس مطابق لږه راوړه نور به وس نه ویل به الله په دې څه کوي مړه، چې تا دا روان کړي دي. دا روایت متفقون علیه. نو په دغه وخت کې ځینې صحابه ډېر زیات مالونه راوړه. عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه راغی یا رسول الله ما سره 4000 درهم دي، 2000 د خپل رب لور کوم او 2000 زما د بچو. او دا رنګي مالدار صحابه کرام ډېر رغبت سره په هغه کې شرکت وکړه. په دې کې یو صحابي چې داغه وسنو هغه یو ساعت تمر او کجوري راوړي، نو چې کله د صدقې په میدان کې واچولې نو منافقان ناس تو فتزاحقوا یو بل سره وخندلی شي. ان الله لغنی عن ساعی ابی عقیل، دا ابی عقیل د دې دغه الله به څه کوي سړیا. د دې خو هدف دا نه و، هدف یې رشخنو کنه الله تعالی ته د هر چا وس دی، بس چې د چا څونه وس. نو دا آیاتونه راغله چې بعضې د دې منافقان ناغه دي یلمزون المطوعین من المؤمنین فی الصدقات، چې دې عیب لګی یو همز دی بل لمز دی. همز مخامخ او لمز پیششه، همز دا دی چې یو سړي ته ښکاره مخامخ ته سپکې سپورې وي بدې ردې وي عیب پرې لګې، او لمز دا دی چې یو بل ته سترګې وي هغه پرې نه پوهېږي او دی ورپورې مسخرې کوي. دواړه کبیره ګناهونه دي چې په ژبه کې دي، او دا تمسخر دی په مسلمانانو پورې. دا د منافق صفت دی چې هغه خپله خو عمل نه کوي خو بلکې عمل کوي، نو هغه ورباندې بد لګېږي. خپله به مونځ نه کوي خو که بل مونځ کوي نو هغه به پورې به ټوخې کوي. خپله په سنتو عمل نه کوي چې بل په سنتو عمل کوي هغه به پورې به ټوخې کوي، مسخرې به ورپورې کوي. خپله به یو روپۍ د الله په لاره کې نه ورکوي خو که څوک د الله په لاره کې مصرف کوي دا به ورپورې مسخرې او ملنډې کوي. بې ځایه خبرې. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات، منافقان هغه کسان دي چې عیب لګوي په هغه چا باندې چې په خپله خوښه باندې دی صدقه کوي، شرکت کوي د مؤمنانو نه في الصدقات، په صدقو کې او په چاندو کې. والذین او په هغه چا پورې مسخري کوي، لا یجدون الا جهدهم، چې هغه نه پیدا کوي مگر خپل وس. الا جهدهم، مگر مزدوري خپله، خپل وس دی خپله مزدوري کړلی یو څه راوړي. یو خو هغه دي متوعین دي چې مالدار دي ډیر مال راوړي، هغې باندې مې عیب لګوي چې دا ریاکار دی، او کوم چې نه مومي هغه کسانو باندې مې عیب لګوي او ټوقې ورپورې کوي چې د خپل وس مطابق راوړي. لا یجدون الا جهدهم، ځکه دوه قسمه خلک وو. یو هغه وو چې هغه متوعین وو په خپله خوښه باندې چې څومره وس کېده هغه راوړل، نو دوی به ویل دا خو مړه ریاکار دی. لکه دا داسې خلک شته نن سبا که چېرته ښې جامې واغوندي وای وګوره کنه پیدا یې کړې، د بل په بودیجاو مال پسې به خپل کالکولیټر ګرځوي د حساب ماشین. اوزګار خلک شته خوریس کې به خپله او حساب و کتاب بستا کوي، حساب و کتاب بستا کوي په دې معنا باندې چې وای به یاره د پلانی دونه زامن دي او دونه پیسې اخلي، په ډالرو یې اخلي او په افغانو یې اخلي، نو هغې لهبه به ضرب ورکي، بیا به تقسیم کی، بیا به وای دونه مصرف دی او دونه پاتې کیږي و ته و د خدای بنده څه کې چې پردې حساب کې د مسلمانانو په جبونو کې ستا څه کار دی. دا خو د منافق صفت دی، د خلکو آمدن ته ګوري او هغې پورې مسخرې کوي. که په خپله خوښه باندې چا ځای ته راوړه هغې پورې هم ټوخې کولی چې دا ریا کار دی. که سړی خپل جهد او وس او خپل هغه مزدوري او مشقت یې کړی و او هغه بیا راوړل ویل په دې الله څه کوي. هی سخر الله منهم،
الله فيسخرون منهم دي ٹوغي كي بمؤمنانو پوري سزا دار سخير الله منهم الله بدوي پوري ٹوغي وكي ٹوغي داري چه الله با دس حالت بدوي باندرا ولي چه مسلمانان باور پوري وخاندي مسلمانان باور پوري وخاندي يا با سخير الله منهم الله بدوي سر معاملة دسي وكي چه دي با تم دي اوصل رید رحمت او الله و پر رحمت بند کی لکه جي سورة تقابون کی آغای تا اشارہ شویده اللہ با اتفل تمیسو نورا زی دنیا را لارشو ال ترناو گوری دل ترنانشت یا بس ازاور کی اللہ دوی تا در ٹوکو دو دوی ولهم عذاب علیم دا دید پارا دردون کی عذاب دے دا دید پارا دردون کی عذاب دے پا دی مانا باندی چی خلاصی کی دینا دنیا کیم اللہ دی لس ازاور کی و خیرت کیم دی لس ازاشتا خیر دے کدی ٹوکی کی اللہ با دید مسخرو سزاگانی اور کی الله به دوی پوری دنیا کیم خلق و خنده او آخرت کیم پا شرمونو بیا و شرمی استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين پا دی آیات کریمه کی خطاب دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام و مؤمنانو تا او تخویف او یرد منافقانو تا چه دید پارا با بخشش بده پیغمبر نه قبلیگی استغفر لهم او لا تستغفر لهم کته بخنه غواړی دی منافقان لره د الله نه او که بخنه نه غواړی د دې لپاره یو شانتی ده د دې په حق یو شانتی ده ولی اوس بیان زکه ان تستغفر لهم 70 مره کته ور لاو یا کرتی بخشش غواړی فرن یغفر الله لهم الله اچری بخشش نه کوي دی منافقانو ته نو د دې وجنه ستا بخنه غختل او نه بغنه غختل اس برابر دي دي په حق کې دي کې شک نشته چې ته زما پیغمبر یې زما نبی یې او دارنګه ما ته محبوب یې خدای منافق پر به ته باندې ستا بخشش غختل او نه بخشل برابر دي زکه چې دا خو منافقان دي کړ استغفر لهم کته بخنه غواړي د دوی لپاره د الله نام او لا تستغفر لهم او یا ولا بخنه نه غواړي د الله نام دا یو شان ده ولی ان تستغفر لهم کته بخشش غواړي د دې منافقانو دپاره د الله نه 70 مره او یا ظلم چې دا عدد عرب کثرت کې استعمالوي او یا یعنی ډېر زیات او همیشه ول غواړي بخشش فلن یغفر الله لهم لاندې تاکید او تعبید دپاره هیڅ کله به الله دوی ته بخشش ونه کړي د بخشش دروازه د په دوی باندې بنده ده ولی ذالکا دا نه بخنه د الله بیانهم په دې وجه دا چې دوی کفرو بالله و رسولی کفر یې کړی دی په الله او په رسول باندې کفر یې کړی دی معنی کفر یې په زړه کې ساتلی دی او په قطعې په خوله باندې آمن نه وایي نو زړه خچن پچن او کافر دی نو دته به څنګه الله بخشش وکړي تر څو چې دوی خپل ځان صفا نه کړي او د کفر نه توبه ونه باسي په داسې ګنده ګۍ کې الله دوی ته څه نه کوي الله دوی ته بخشش نه کوي ځکه دا ګنده خلک دي والله لا يهدي القوم الفاسقين الله توفیق د سمې لارې نه ورکوي هغه چا ته چې هغه همیش نافرمانه دی ځکه فاسق هم دوی ته وایي چې هغه په بد عمل باندې او په کفر باندې دوامدارۍ سره پاتې کیږي ځکه فسق معنا ده خروج عن طاعت الله بارتکاب المعاصي بس دا الله نافرمانۍ کې همداسې روان دی همیش الله ده ته چېرته بخشش کوي الله خو بخشش هغه چا ته کوي چې زړه صفا کړي توبه او باسی باطن او پټی پاک شي الله او ته بخشش کوي نو په دې حالت کې الله دې ته بخشش نه کوي او دا سخ وعید دی د منافقانو لپاره چې د منافق لپاره نه د چا دعا کار کوي او نه د چا بخنه کار کوي مثلا کومور پلار منافق مړی نو د زوی بخنه او دعا مغه دې لپاره کار نه کوي والله لا يهدي القوم الفاسقين الله تعالی توفیق نه ورکوي د سمې لارې فاسقانو ته نبی صلی الله علیه وسلم اول کی بخشش غوخته حتی چې په ابی بن سلول باندې جنازی منځ مو کو هغه ته کمی سمور کړ د وجه دین چې زوی دا چې واغړ نیک مسلمانو عبد الله ابن ابی بن سلول عمر سی ورته یا رسول الله دا منافق دی باندې منځ مو کوا هغه ویل چې زلانی مونی کړی تر څو چې زلانی مونی کړی نو زه په دې باندې منځ مو کوم او دعا به مل غواړم د دې په خاطر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې داخل کې مشکلات جوړ شي هغه ته خپه ته وجه دا کافر دي خو په دې خاطر باندې څه وته نه ویل چې به عام عرب وایي چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل ملګری وژني
نی غوښتل چې د مسلمانانو په نوم باندې داسې یو خبره تحمل شي چې هغه د مسلمانانو نه د خلکو د نفرت خبره باعث وګرځي چې دا اوس ګوره دی خپل ملګري وژني. خلکو ته څه پته وه چې دا منافقان دي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله ویلي وو چې دا منافقان دي، په دې باندې ستا بخشش غوښتل څه اثر نه کوي. نو بیا چې کله دا آیات نازل شو، رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې د استغفار او بخشش نه منع شو. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فدي آيات كم زجر منافقانو تا أو داغي نور قباحتنا جد جهاد نباكتشيو فغزوه تبوكيم. فرح المخلفون خوشاله دی هغه پاتې شوي د جهاد نه به مقدم په خپلو پاتې کېدو باندې خلاف رسول الله صلی الله علیه وسلم، وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د هغه په خلاف کې په دې خوشاله دی چې موږ دې پاتې شو. وکریهو او بد ګڼلی دی دوی ان یجاهدو دا خبره چې جهاد وکړي په خپلو مالونو نفسونو باندې فی سبیل الله د الله په لاره کې. وقالوا اول بده يخفلوا ملغرو تا لا تنفروا في الحر موزي بده گرمي كي ده جهاد بناوا بانده ده ده پیغمبر سرا پخفلم ندلو او نور مني كول. قلورتو يو نارو جهنم وورد جهنم اشد حر دير زياد گرم ده تاسو خوص داوه ويش لا تنفروا في الحر جهاد تا گرمي كي مزي تکلیفو ندي گرمي ده خوته وورد جهنم ده دينا گرم ده. لو كانوا يفقهون کاش کې چې دې پویدلې دا کارونه به نه کول، دا منافقت به نه کول. د دنیا ګرمي برداشت کړه تکلیفونه، چې د آخرت ګرمي او تکلیفونه دې آسان شي. او دا د منافق کار دی چې په فراختیا کې او په آسانتیا کې د ملګری دی او په تکلیف کې دې بیر نه پاتې کیږي. نو دې وجن الله ذکر کوي چې دوی په وروسته پاتې کېدو باندې خفه نه دي بلکې خوشحاله دي. دا یو ډېر قبیح صفت دی. مخلفون یې راوړو، اگر که دوی وایي په خپله پاتې وو د جهاد نه، خو دا اصل کې د الله قهر او غضب و په دوی باندې چې الله دوی پاتې کړل. مخلفون څنګه د اسم مفعول پاتې کړی شوي، یعنی الله نه غوښتل چې دا مرداران د تاثره ووځي. نو فثبتهم مخکې تیر شو، الله کېنول چې ځای کېنې ورک شي. بمقعدهم په کېناستو د دوی باندې او پاتې کېدو د دوی باندې خلاف رسول الله په مخالفت د رسول الله کې، او دا مفعول له دی او یا په معنا د خلاف سره دی. وروسته پاتې شي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، دا بېغیرته چې رسول الله جهاد له تللی دا وروسته پاتې شي دي. د خلاف په معنا د خلاف شي، او خلاف په معنا د مخالفت سره راغلی دی، بیا یو مصدر د خالفه شي لکه قتال. نو دواړه معناګانې صحیح دي. مخالفت کې پاتې شي دي، وروسته پاتې شي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. ولیکه پاتې شي دي وکرهو ان یشاهدو، دا خبره بد وګڼله د وجه د هغه مرض نه چې دوی په زړونو کې وو د منافقت، چې دوی د جهاد وکړي د الله په لاره کې په خپلو مالونو او نفسونو باندې لکه څنګه چې مؤمنانو وکړه. دا خو یو دا جرم نه و، بلکې دا یې وویله چې وقالوا لا تنفروا في الحر، په خپله منې کېدل خپلو خپلوانو دوستانو ملګرو ورونو ته به هم ویله لا تنفروا في الحر. دا جهاد چې تا نبی روان دی، دا خو هسې لیوني دي. دا خلک نه پوهېږي. دې ګرمۍ ته وګوره او د تبوک علاقې ته تګ وګوره، مه ځئ تاسو، ځکه غزوې تبوک په ډېره سخته ګرمۍ کې راغلې وه. داسې حالت و چې مدینه کې سور و، خوند کړی و، مېوې پخې وې. امتحان کې خو بیا دا وي که نه، کله سخت امتحان راځي ستا د طبیعت په خلاف به په تا باندې حکم راځي د اسلام. امتحانوي به دي چې ته څنګه کې، د هر چا په طبیعت چې د احکام برابر و بیا خو څه خبره نه وه. کله کله به ستا د زړه او د طبیعت او خواهش په خلاف یو حکم راځي، په دې خاطر چې ته او ستا ایمان معلوم شي چې کې که نه کې. نو دوی به خپلو ملګرو ته دا خبره کوله چې مه ځئ، ګرمي ده. الله ورته ویل دا ګرمي څه کې، دا جهنم ګرمي دې لیدلې ده؟ ورته هغه خو ډېر سخت ګرم دی، خو تاسې پوهېږئ نه. لو کانو یفقهون، کشکې که دوی پوهېدلی، په دې پوهېدلی چې د دنیا په سختیو کړاوونو کې د آخرت مزیدی. حدیث د بخاری و مسلم دی، د ابو هریره رضی الله عنه په روایت سره نبی صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي: نار بنی آدم التي یوقدون بها جزء من 70 جزءا،
دا د انسانانو دنیا کې اور چې دی استفاده کوي او بلی دا د جهنم د اور نه اویاومه برخه ده، اویاومه برخه یعنی اویا چنده د هغې اور نه څه دی، د ده حرارت او د ده قوت کم دی. نو چې اویا چنده شي نو سوچ کوه، نو دې وجې نه چې کله دا حدیث راغې نو صحابه وکي قسم ویله چې یا رسول الله کم دا اوري دا کافي دی، دی ته څوک ټینګیږي؟ ته یو ګوګرد ولګوه، تیلی ولګوه، ګوته ورته ونیسه. که دا اور هم کافي دی نو چې دا اویا چنده نور شي دا به څه شی وي؟ اعاذنا الله من النار. او روایت د نعمان ابن بشیر کې چې دا هم د بخاري او مسلم روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان اهون اهل النار عذابا يوم القيامه، ډیر اسان په دوزخیانو کې په اعتبار د عذاب سره په قیامت کې، لمن هغه څو دی له نالانې چې د هغه دوه څپړې وي دور، او یو رات کې شراکانې د څپړو شاته هغه پټۍ وي فقط، او یغلی منهما دماغه، دماغ به باغل ته جوشیږي لکه څنګه چې کټۍ جوشیږي. او دا به سوچ کوي چې لا یرا ان احدا من اهل النار اشد عذابا منه، په دې اور کې بل څوک نشته د دنه په سخت عذاب، یعنی دا به وایي په دوزخ کې د ما نه سخت عذاب د بل چا نشته دی، زما ډېر زیات دی. حال دا نبی علیه الصلوة والسلام فرمایي و انه اهونهم عذابا، دا به په دې ټولو جهنمیانو کې ډېر د آسان عذاب والا وي. دا کس په جهنمیانو کې د ټولو نه د کم عذاب والا دی چې فقط د اور څپړی او یاد د څپړو تسمی دا به د اور نه وي. الله اکبر. او حال دا په دې کې به داسې خلک وي چې د اور په تنورونو کې به راګیري، د اور میچنې به پرې ګرځي، د اور او د جهنم په آخري طبقو کې به وي. خدا به وایي چې د ما نه سخت عذاب والا نشته. اعاذنا الله من النار، الله دې موږ د اور نه وساتي. دې اور ته ټینګېدل نشته، نشي کېدلی. او بعضې روایتو کې راځي چې دا ابو طالب به چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت یې کړی و، د ده به فقط دغه سزا وي. او دا به وایي چې نه، په جهنم کې د ما نه سخته سزا د چا نشته. نو صحیح خبره ده چې دا خو د جهنم اور دی چې د دنیا دا اور چې دې ته څوک ټینګېدی شي چې 40-50% بدن اوس مري، اول ته مرګ نشته. نو ځکه الله رب کائنات فرمایي فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا، اوس دې دنیا کې وخاندي را وخاندي، مسخرې دې وکړي، ټوکې دې وکړي، د خندا نه دې یو بل سره دا ولي داسې ووایي. قليلا لږه زمانه ده، د دنیا به تیریږي به هم، قلیلا مانا زمانا قليلا لږ وخت دی، وليبكوا كثيرا او ودې جاړي بیا ډېره زمانه، ودې جاړي وليبكوا بكاء كثيرا او زمانا كثيرا، بیا دې ډېر وخت وجاړي، یا دې ډېر وجاړي پس د مرنا په آخرت کې چې هغه ابد الآباد دی. نن خو د دنیا ژوند دی، مسخري کې خاندې وخانده څومره چې خاندې، دیو جنا خندا خنه ده. ان کثرت الضحك تميت القلب، ډېرې خنداګانې د انسان زړه وژني. نبی صلی الله علیه وسلم چې ته په قهقها خندانه دی دل شوې، او په دې وخت کې مسلمان او قهقها خندل چې د کړس کړس باندې وخاندي، تا ته څنګه ستا ایمان اجازت درکوي چې ته خاندي؟ ته ګورې نه چې مسلمانانو باندې څه حالت، نن به خندا چېته. الله وایي منافقانو کار څه هغې خندې کولې، خندنې او بقې وهلې. الله وایي دوی ته به سزا زه ورکوم، بیا به هو ټول عمر به ژاړي. وليبكوا كثيرا دا امر ذکر که، او مراد ته خبر دی وخت شته دی بیا به ژاړي. جزاء بما كانوا يكسبون، دا ابدي ژړا ولې ده؟ په سبب د دوی د بد عمل ده. هر سړی د خپل عمل سزا ګوري. دی د رسول الله نه په پاتې کېدو کې خوشحالی کوله، د مؤمنانو په زخمونو او مرګونو او تکلیفونو یې خوشحالۍ کولې، په خپل کفر او معاصی کې روانو. نو الله وایي د خپل عمل سزا ده، تا ته به زه په قیامت کې درکم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. معجزة طول جهان تهر منكر تائم تلا دادا من عسل خبر أفكي شميلا فخا معجزة طول جهان تهر منكر تائم تلا دادا من عسل خبر أفكي شميلا فخا دادا من عسل خبر فكي شبي لا فخار.